لکه ګوري حضرت ایوب علیہ السلام دادا الله تبارک و تعالی اول العظم پیغمبر دے، دا الله نبی و رسول دے، او په حضرت ایوب علیہ السلام باندې څومره آزمائشونه راځي. مال، حال، اولاد، هر څه ته الله واغستل، تر دې پورې چې دا یو بدن و، هغه بدن هم ټول د بیمارۍ نه شو. روایاتو کې راځي چې په دې ټول بدن کې د حضرت ایوب علیہ السلام یوه جبه چې ده نو دا سلامت وه، او په دې جبه باندې به حضرت ایوب علیہ السلام په دې حال کې هم د الله تبارک و تعالی شکر به ادا کولو چې اے الله استا شکر ز په دې حال کې ز راضی یم، ته را ناراضی شه. او دا بیماری چې کله طویل شوله نو بیا حضرت ایوب علیہ السلام دا الله تبارک و تعالی په بارگاه کې دعا کوي، و ایوب اذ نادا ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. چې اے الله دا بیماری دا تکلیف دا ډیر طویل شولا، اے الله ته خو ډیر رحم کوون کئ، پما باندې د خپل رحمتونو دروازې کولاوي کا، چې ستا بندگی، ستا عبادت، ستا طاعت د صحت په حالت کې وکما. الله تبارک و تعالی د حضرت ایوب علیہ السلام دعا واورید الله، او حضرت ایوب علیہ السلام ته حکم وکړلو چې دا خپل خپچه دا د پزمکه باندې اوه، چې حضرت ایوب علیہ السلام دا خپل پوند خپا زمکه باندې اوه، لانو د اغزینه یو چشمه را روانه شوله. الله تبارک و تعالی حکم وکړلو چې پدی اوبو باندې ته غسل وکا او لامبا. حضرت ایوب علیہ السلام په هغه اوبو باندې چې او لامبل نو الله ورته صحت او شفا ورکړله. علماء کرام فرمائی، مفسرین، اهل علم چې ګورئ حضرت ایوب علیہ السلام دا الله نه صحت او شفا غواړي، الله ورته دغه رنگ هم شفا ورکولې شولا چې الله حکم کړی وې ایوب علیہ السلام بدن چې دی هغه به بالکل روغ جوړ شوی به وي. لیکن الله تبارک و تعالی حضرت ایوب علیہ السلام ته هم د اسباب اختیارول حکم ورکوي چې اول خپ پزمکه باندې او وها، د دې زمکه نه به اوبه جاری بشي، چشمه به روانه شي، او په هغه چشمه باندې ته او لامبا، بیا به تا ته صحت ملاویږي. دا تعلیم دی انسانیت د پاره چې دنیا چې دا دار الاسباب دی، په دنیا کې چې پاتې کیږي نو ستا واسطه و تعلق چې دی نو هغه به اسباب و سره به راځي، او دا اسباب چې دی نو دا به ته اختیارې، په دې تدابیرو باندې عمل بکې، او بیا د هغې نه پس الله تبارک و تعالی باندې به نظر وکې چې الله تبارک و تعالی زما په دې تدبیر او په دې اسبابو کې، زما پدی محنت و پدی سائی کی، زما پدی کار و پا کوشش کی، با اس اللہ برکت باچی. علماء کرام فرمائی
چې دا ایوب علیہ السلام دا واقعات چې دا دا انسانیت دا پارا لوی درس دی چې توکل اللہ باندې اعتماد یقین او بھروسہ دا د تدبیر اختیارولونه پس به وی اول به تدبیر اختیارې تب خپل کوشش بکې محنت بکې بیا په الله باندې اعتماد وکړه چې الله کوم رزق تا ته درکړي علاج معالجه وکا الله باندې نظر وکا الله به پاغي کی برکت واچي تا ته به صحت او شفا بدر کی بغیر د تدبیر نه توکل کول دن پوہتیا دا یو سڑے ہوئے چیز تدابیر نہ اختیارو ما او بس اللہ باندھ میں توکل دے او دا کار بدا سکی گی دا غلط دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دین اسلام ددا سی عقیدے او دا نظریے نہ ممانعت کرے دے حدیث مبارک کے راضی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا یوکس راغ للو او تپو سے اکڑ للو چی اے دا اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوخ اتڑم او بیا پا اللہ باندی توکلو کما کنا اوخ کلاو پریدما او پا اللہ باندی توکلو کا مدے راغ لالو پا اوخ باندی نو پیغمبر علیہ السلام نا تپوس کئی چی دا اوخ دغا سی کلاو پرید ما او اللہ باندی توکلو کم چی اللہ با احفاظت کئی او کنا دا اوخ دخپین او تڑا ما او بیا توکلو کم چی اللہ با ددی حفاظت بکئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مطلب دا خبر داغی داو چی توکل سے شے دے بغیر دا تدبیر نہ توکل کول پکار دی کہ نہ دا تدبیر کولو نہ پس توکل کول پکار دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورتو فرمائل عقلھا وتوکل نہ توکل دا دے چی اول تو اوخ اتڑا خپل تدبیرو کا او بیا دا آغی نپس پا اللہ پا بروسہ باندے پرے دا چی اللہ بے حفاظت بکوی دا تعلیم دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو اسلام حکم چی ورکوی نو آغا دا توکل ورکوی چی توہم پرستی بنا کوئی بدشگونی بنا کوئی بدفالی بنا کوئی غیر اللہ باندے اعتماد بنا کوئی شرقیہ عقائد و نظریات چے دے نو اغبا نہ ساتئی پہر عمل پہر یوکار پہر معاملہ کے ستاسو نظر چے دے اغبا اللہ تبارک و تعالی باندے پکار دے او پا آغی باندے اعتماد و بروسہ پکار دا چکل پا اللہ باندے اعتماد بھی یقین وی بھروسہ وی ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبو کم سڑے چی اللہ باندی توکل کوی اعتماد کوی نو بس دا آغی دا پارا بیا اللہ کافی دے